ريفيلين كمان بدها بوقونا خرابيكي نعم البديه كي وافل كي صبر بل كي سمس لي جبو بوقونا كم جبو بو خراب شي هاو لرجيري كمان خا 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 لرجيري منا ما بيك تا تا غبي لگا وي تا بوند ندي خا لرجيري هغه ته سوي یو بون دی دای بون دل مار ټایلونو نه شاته خو بون ولا کېده کنه هغه لرکی ته سوي بډینګ بډینګ هغه ته مې نه هغه خو بیا رښتیا نه ده درګه خو خراب ای وبا دا شته خدای به اس کا ورشه ده نه خیر دیا کم کرو چې مونږ پای کې بہو گورم کنه گریش پای کې سکڑی ما هغه ته خیر نه لګړای پای کې سری او دا بر طرف ته هم لګی دسی بر طرف ته نہ دا صحیح دے ہاں ہاں صحیح دے دا اوپر کوئی نہ خراب ہے دا خبر دے صحیح دا ہاں دا خبر دے صحیح دا اوپر نہ خراب ہے لڑ گیا ہو کہ اوپر نہیں نو ہم چنجے ہونی سی چنجے ہاں